هوښیاره مرسل خپلې مور سره مرسته کوي. لیکوال ونیتا کرشتاک، انځورګر سویتا مستری، ژباړه درخت دانش کتابتون، ویونکی ملیکا حسین. د مرسل مور په جامو باندې ټاپي چاپوي. مرسل وویل: مورې، زه هم ټاپي چاپول زده کول غواړم. مورې مرسل ته د ټوکر ټوټې او ځینې رنګونه ورکړل. کوټه د هغه شیانو څخه ډکه وه چې د جامو په چاپو کولو کې ورځنې کار اخیستل کېږي. مورې وویل: مرسل جانې، ولې ته بهر نه کینې او ټاپي نه چاپوې؟ زما د چاپونو غږ ته په ځیر غوږ ونیسه. مرسل بهر په یو کوچني میز باندې کېناسته. کله چې د کوټې څخه هیڅ غږ بهر را نغلو، مرسل پوه شوه چې مور په غلې توګه په ټاپه کې رنګونه ایښودل. کله چې مرسل هم د خپلې ټاپې رنګ جوړ کړ، بیا یې د ټپ غږ واورید او مرسل ټاپه په ټکر باندې په فشار سره وهله. چوپتیا ټپ. مور او مرسل دواړو په ګډه توګه په ټکر باندې ټاپي چاپولې. مګر یو بل کوچنی غږ و چې مرسل اورېدلی شو. چن چنان چن، چې هغې سره به یې مسکا کوله. یو څه وخت وروسته مورې غږ وکړ: مرسل جانې، ما خپلې کیلیګانې ورکې کړې دي، زه هغه نشم موندلی. مرسل مور ته راغله او هغې خپل لاسونه د مور له ملا څخه راتاو کړل. مرسل: دا د لوبه کولو وخت نه دی. مور یې شاوخوا وکتل. هغې وویل: زه باید له المارۍ څخه رنګونه واخلم او زه کیلیګانو ته اړتیا لرم. مهرباني وکړه د هغوی د موندلو هڅه وکړه. مرسل د خپلې مور د څادر هغه تنده کش کړه چې تړل شوې وه. چن چنا چن غږ شو. د کالیو او څادر تر منځ کیلیګانې تړل شوې دي. چن چنا چن. اوه، ته څنګه پوه شوې چې کیلیګانې دلته دي؟ مرسل وخندل او ویې ویل: مورې، ما په ځیر غوږ نیولی و. چوپتیا چوپ چن، چوپتیا چوپ چن. مورې وویل: ته څومره هوښیاره نجلۍ یې مرسل جانې.